جمعتونو ته په اسلامي نړۍ کې ځانګړی اهمیت حاصل دی او مسلمانان ډیر په شوق سره خپل چم ګوان کې جمعتونو جوړوي کوم چې صدقه جاریه هم ده خو بعضې داسې جمعتونه هم شته چې هغې سره د سلګونو کالو تاریخ تړل شوي وي. د ایون په سیمه کې د خوړ په غاړه یو پخوانی جومات جوړ شوی دی. دا جومات د سلو کالو نه هم زیات زوړ دی. د دې جومات په منارو ستنو او دروازو باندې د کشیدکاری او ګلکاری دومره ښکلی کار شوی دی چې کتونکي ورته ګوته په خوله کې پاتې شي. د دې جومات تاریخ د فارسي ژبې په یو شعر کې لیکل شوی دی چې د سلو کالو نه هم زیات زوړ خور شي. د مروجه اصولو تر مخه چې کوم شیز اویا کاله زوړ شي نو هغه قومي ورثه ګڼل شي، خو د بده مرغه د سلو کالو نه زیات زوړ د تاریخي جومات د چرواکو د سترګو نه تر اوسه پورې چپ دی. دا تاریخي جومات اوس د ټوټ پوټ ښکار دی او داسې ښکاري که چیرې د دې تاریخي ورثې د حفاظت دپاره په وخت ګامونه پورته نه شو نو شاید چې بیا به د دې جومات تصویرونه صرف په کتابونو کې منتی شي. د سیمې خلقه د آثار قدیمه او متعلقه چرواکو نه د دې تاریخي جومات د رینوویشن او د حفاظت کولو دپاره غوښتنه کوي. احمدزاده ګل احمد فاروقی، چترال. غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور، خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی، ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں فزیوتھراپی، ریڈیولوجی، اینتھیسیا، فارمیسی، کارڈیولوجی، پیتھولوجی، سرجیکل ڈائلسس، ڈینٹل اور ہیلتھ میں میڈیکل ڈپلوما. پانچ سال ڈاکٹر فزیکل تھراپی. بی ایس انسٹیٹیوٹ اینڈ ایمرجنسی کیئر، بی ایس میڈیکل لیب ٹیکنالوجی، بی ایس انتھیزیا، بی ایس کارڈیولوجی، بی ایس ریڈیولوجی. بی ایس سرجیکل، بی ایس ڈائلائسس، بی ایس ڈینٹل. دو سالہ ایل ایچ وی کورس. کیٹیگری بی میڈیکل سٹور لائسنس، پاکستان فارمیسی کونسل سے منظور شدہ. غزالی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز پشاور، خیبر پختونخوا میڈیکل فیکلٹی، ہائر ایجوکیشن ریگولیٹری اتھارٹی اور خیبر میڈیکل یونیورسٹی سے رجسٹرڈ ادارہ داخلے جاری ہیں مزید معلومات کے لیے نیو ارباب کالونی، آبدرہ چوک، یونیورسٹی روڈ، پشاور. رابطہ نمبر 09158519720343990447.